السلام علیکم مرګرو، دا وګورئ، دا شمی دی او راغلی دی. ما ته په یوټیوب راغله دا شاعری ورکا، پته یې چا شاعری راوړې ده؟ شاعری کوي، ځا شمی ډالۍ کا ورته. د رحمان بابا یو شعر دی، وای دوست دشمن پکې معلوم شي اے رحمانه. وا وا دوست دشمن پکې معلوم شي اے رحمانه، کله کله د غمونو باران خلی. وا یا وا نور دا خبرې به دې ګټ کېول نه مړه خبرې کوه، خبرې خو به فن کوي. بادشاهي د ملنګانو په دعا شوه، بادشاهي د ملنګانو په دعا شوه، زه رحمان هله باچا شوم چې ګدا شوم. نور مو ایسا خو ہے، خیر دے لگڑے رشی نور نو یار، نور والا نہ ورتی کنا بچا بدا دوی زکڑی راغلی مون تشیر نو بو یو سڑیم نہ منم بب دے بگی ملنگ جان پین دی ہاں.